سلام دې واخله زه درځم تراشه سلام دې واخله زه درځم تراشه ته پښتون مشره لږ تورخم تراشه د لر و بر خوره لمن وګوره پر تا کتغن پر ما کتغن وګوره زه هلته ته دلته ناچلې که نه وګوره ځان نابوکملې که نه چې دا دیوال تر منځه چا وهلې دا پښتون چا په منځه ملا وهلې چپ شم نه غواړم چې خفه شئ رانه او خدای مکړه هسې نه ماله شئ رانه تاسو له کوټې تر خیبره زیاتې له موږ نه دوه برابره زیاتې خو زه بیرغ روپۍ کابل لرمه کتاب ښوونځی ښوونکي خپل لرمه دا هر پټکې او هر کاکل وایي دا باکو خان ویلي اجمل وایي په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی که دار وي دار که نار وي نار جنت دی اوس د خوشحال په تېر دوران ژاړئ که د بابړي شهیدان ژاړئ هلته څه خلک د پاچا په دین وو څه بیا د پیر او د ملا په دین وو د وړو خولو نه زور قوت غږېږي د ټوپک میل له سیاست غږېږي یو خوا ثواب بل خوا وبال پروت دی انصاف په سره مرۍ حلال پروت دی وا د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ روده ده پر موږ اور بلیږي د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده د پر موږ اور بلیږي یو د یوه بل د بل تور اخستی چې چېرته ګورې پښتون اور اخستی یو د یوه بل د بل تور اخستی چې چېرته ګورې پښتون اور اخستی دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی د خپل تاریخ سر ته وژلی پروت دی درته د خدای پر نوم سوګند کومه د سر په بیه باندې ژوند کومه وخت د ټپو د سندرو نه دی چپ شه دا وخت د دې خبرو نه دی هلته لیوانو سره دی ووهه دلته شپانه سره تندی ووهه مالګه شیدو په حلوا کې ښه ده خوله ماته ښه ده که تنا کې ښه ده خوله ماته ښه ده که تنا کې ښه ده دا خلک څوک دي چې وعدې خوري قسمونه کوي دا مداریان دي یا کوټګر دي تعویضونه کوي دا د دې ملک سیاست مدار او ایماندار خلک دي تعلیم یافته او پرمختللي ډېر هوښیار خلک دي قانون پوهان او دین پوهان او خامین خلک دي همدا اشراف دي د دې ملک متدین خلک دي دوی چېرته خپلو کې نه یو بل ته ګونډې ورکړي نه پردي پال دي نه یې پردیو ته هډې ورکړي دوی خبر نه دي چې پر غرو یا زغن تار تېرېږي د دې لګښت څوک ورکوي د چا په لار تېرېږي دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پېښه له شپانه تر جمهور خبر دی دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پېښه له شپانه تر جمهور خبر دی څوک به در وکاندې خیرې څوک به په زیاړې توکې او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکې ما ډاروئ ما زه پوهېږم چې خطر به وخورم ما سر خوړلی سر خوړلی دی چې سر به وخورم دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سټټۍ او چاپلوسۍ نه ارځي نو د رزمک کوږک ترنک که د اټک یم څه پردي و څه له خپل پښتون نه سپک یم زه تورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم کله راځي بیا کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي د سړک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سړکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه خوري بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قیدیان دي که نه بیا د جیب واک کمیسیون دام لوڼه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه څه نه وي څه زاړه وږي لیوان په سره کښېني راوځي د لستوڼو پټ ماران په سره کښېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دی ځان نو حیران پاتې زه دې خلکو ته حق پک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم تر کومه ځایه چې خورې دي د قانون منګولې د دې ولس په وینو سرې دي د قانون منګولې بېګا چاپه محاصره وه پلټنه کوم یو دې په کار و ودې ووژل پوښتنه کوم په څه دې ووژلم دا تپوس له چا نه وکړم له امریکا حکومت طالب کوي له ځانه وکړم اوس هغه کونډو وګوګړو ته ډوډۍ پکار ده هغه بدبختو ته ډیوه پکار کېږدی پکار ده له واړو
نه کېږي د خیر تمه بېغمه اوسئ که راویښ نه شوئ نو د بل عذاب په تمه اوسئ اوس که ونه ځلېدې ستوری د تاریخ نه شي اوده ولس بیا په هېڅکله راویښ نه شي او دا سوداګر دي سوداګان دي د سړیو په سر دا سراپان دي پیر او پلور که د چوکیو په سر وا د تاریخ قرضدارو خاوره مو په چا خرڅه کړه اوبه مو چاله ورکړې واوره مو په چا خرڅه کړه که زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ د زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ داسې خلکو ته ورپاتې له بابک یم زه پردیو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه پکې ملا ورک یم تا ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې دوی به هم وویلي سیاست ته د یارانو ارمان تر شا به پرېږدي د لکونو شهیدانو ارمان تاسو به هم لکه د نورو په څېر سپک شئ اخر د ښار په شور او ګڼهګوڼه کې به ورک شئ اخر تا به خوشحال کا څو شرطونه به په واک کې درکړي د جنوب څو ولایتونه به په واک کې درکړي انګور درکوي خو د انګور تاک په لاس نه درکوي ولې د ټول افغانستان واک په لاس نه درکوي د وینې تاریخ پره به په اوږو یوسئ او هم د 40 کالو جګړه به په اوږو یوسئ هر قدم تام دی لوګول دی ته خبرې که نه په دې کې هم د رقیب چل دی ته خبرې که نه که تر قیامته پورې دغه تماشا ختمه شي د تاریخ جبر نه ما پیل شي په ما ختم شي هغه زه تر کاڼي کلک تر ګل نازک یم زه پردیو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم سړک ښوونځی برېښنا روغتون نه آبادۍ ته سلام من د هر څه له مخه سړک ښوونځی برېښنا روغتون نه آبادۍ ته سلام من د هر څه له مخه کاندو ازادۍ ته سلام نه ښه خواړه نه ښه لباس او نه د زرو دانې سور مرچکۍ او سور سګرک سړې اوبه د چینې شاه حسیني شاه زماني او میر زماني ارمان دی ایمل خاني خوشحال خاني او باچا خاني ارمان دی سر په ولو باندې بار تر 100 کالو اخر ور واخلي چنار تر 100 کالو بیا د الحق او د سرور ناره وخت کاري ما ته د منصور او د منظور ناره وخت کاري بیا د الحق او د سرور ناره وخت کاري ما ته د منصور او د منظور ناره وخت کاري دا غني هغه غني دانش اشنا یو رنګ لري جنګ ته د منظور روان توپ او نه توپنګ لري دا وزیرستان صداسې نه جنن پرون وران شو کور د سواتي وزیر مسعود د وړ پښتون وران شو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شولو خیر دی که کور وسو دیوالونه یې پاخه شولو خو دا زغم تار نه منو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شولو خیر دی که کور وسو دیوالونه یې پاخه شولو خو دا زغم تار نه منو دا موږ سره کبر دی هغه د تاریخ جبر دا د تاریخ جبر دی دی له ما او زه له ده نه بېدرک یم زه پردي څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم سترګې به نه پټوو یو څه یې د منلو وړ دي د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي خو دومره ډېر غله دي چې په کومه لار بسپر ودروي پر نیم حکومت کې به د چا په جیب بسکر ودروي سترګې به نه پټوو یو څه یې د منلو وړ دي د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي خو دومره ډېر غله دي چې په کومه لار بسپر ودروي پر نیم حکومت کې به د چا په جیب بسکر ودروي چا ویل چې نه منو موږ صلحوال نه منو موږ خو د لوی افغانستان تر څنګ دیوال نه منو موږ خپل حق اخلو که هر پل په غرغرو ختل وي چلوېښته ځمکه مو د چا د پښو لاندې دل وي یو چا د سرو زرو پر تاج سوداګري کړې ده چا د غنم پر وږي هم امپراتوري کړې ده نه خانو خان بیا په ګومل او په ملتان وختو نه بیا سیدال ناصر په سر د اصفهان وختو نه خالو خان بیا په ګومل او په ملتان وختو نه بیا سیدال ناصر په سر د اصفهان وختو نه بلې نور ملا برجان ملا عمر راوړو د چا په شان دا ولبل سرې ډګر راوړو یو څو څپېړې د تاریخ پر مخ وهلی پروت دی دا پورته نه شولو بیا غلی او دا غلی پروت دی هسکه شوله د ازادۍ پر سر ولاړه پروت دی یو څوک د ګور پر غاړه هم پر هسکه غاړه پروت دی د پوپلځی خېش کې د توخې انار څک یم زه پردي وم زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم ډېره مننه
ما ته پر دې بار بار ګله کوي ته ځانونه نه وایي نو ته مستاذ را باندې دی نه وایي احمد شاه په دورانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور ته زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هوبهو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه عباسیده تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهنځویه پوهیاليه ننګیاليه توریاليه ګټیاليه سل رحمته دې په پلار او په ادېشه ازادي د سپېڅلې مور شودېشه مؤسس د لوی افغان ویده ترزنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کړله سله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خات شول نه یې نوم نه یې نښان و نه پرې یاد کړل خوشحال څه خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سرلښکر شو بیا د هر بنډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوونه خود به تش پښتون وانخلم خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شه باکو خانه باچا خان او عمل خان که افضل خان و پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هېواد له هغه راسې دا هېواد شلو برباد له هغه راسې د قدرت ګدۍ ته یې شا ورسیخه مشه د نادر کورنۍ بیا رانیخه مشه له اکبر او له امان بخښنه غواړو د دې خپل څیرې ګریوان بخښنه غواړو د داود بخښنه غواړمه بخښنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه ډېره ډېره مننه خوشحال اوسئ